سلام خوګولیدونکو د نن ورځې سلور تازه او مهم خبرونو ته خراغلاست لمینه یوټیوب چینل زخه. لومړی، د روغې جوړې ملي شورا وایي د افغان سولې په اړه د اسلامي نړۍ د علماو کانفرنس جوړیږي او په خبره د افغانستان د روان تاوتریخوالي په اړه به پکې بحث وشي. د روغې جوړې له ملي شورا څخه په خپرې شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې د دې شورا مرستیال عبدالرحمن سلیم تېره ورځ د ویډیو کانفرنس له لارې په هغه غونډه کې برخه اخیستې چې د اسلامي نړۍ د علماو د کانفرنس د تدویر په مناسبت جوړه شوې وه. د خبر پاڼې د معلوماتو له مخې دې غونډه کې د بهرنیو چارو وزارت مرستیال میرویس ناب، د حج او اوقافو سرپرست وزیر قاسم حلیمي، په سعودي عربستان کې افغان سفیر او د اسلامي همکاریو په سازمان کې افغان سفیر شفیق صمیم هم ګډون کړی و. د ملي مصالحې عالي شورا په خبر پاڼه کې هم ویل شوي چې د اسلامي نړۍ د علماو یاد غونډه به په راتلونکي وخت کې جوړه شي. دوهم، د کندهار امنیه قمندانۍ چارواکي وایي چې د دې ولایت په ارغنداب، ژیړی او میوند ولسوالیو کې د افغان ځواکونو د چاڼیزو عملیاتو په ترڅ کې تر اتیا او شاوخوا طالبان وژل شوي دي. د دې ولایت د امنیه قمندانۍ ویان جمال ناصر بارکزی وایي یاد عملیات د جمعې ورځې له ماښامه پیل او تر اوسه دوام لري. د نوموړي په خبره چې د میوند ولسوالۍ په میکاري سیمه کې 12 طالبان وژل شوي، دوه ټپیان دي، او د ژیړی ولسوالۍ په نلغان کې 15 تنه وژل شوي چې د جمال ناصر په وینا ارغنداب کې هم 15 وسلوال طالبان د افغان ځواکونو له لورې په روانو عملیاتو کې وژل شوي دي. د کندهار د امنیه قمندانۍ ویان د افغان ځواکونو د مرګ ژوبلې په اړه څه نه دي ویلي، خو وسلوالو طالبانو هم افغان ځواکونو ته د تلفات وړولو ادعا کړې ده. دریم، د ولسمشر د لومړي مرستیال امرالله صالح په مشرۍ د کابل د امنیتي چارو څوارلسمه ناسته ترسره شوه. امرالله صالح پر خپلې فیسبوک پاڼې د یاد ناستې په راپور کې لیکلي دي چې له بده مرغه په تېرو 24 ساعتونو کې کابل کې وه جنایي پېښې ترسره شوې دي. د ولسمشر لومړي مرستیال د یادو پېښو په تړاو لیکلي دي چې موږ موخې ته نږدې شوي یو، خو لا تر اوسه ورته رسېدلي نه یو. نوموړي خلکو ته ډاډ ورکړی دی چې موخې ته به رسېږي او جنایي پېښې به صفر ته راښکته کوي. امرالله صالح ویلي زورواکي دي دا فکر نه کوي چې د دوی په غصب او ظلمونو په اړه به چوپه خوله پاتې شي، بلکې د دوی پر ضد لا سخت اقدامات ترسره کیږي. صالح د پاکستان سفارت ته خبرداری ورکړی چې افغان حکومت سره د ورځنیو ویزو ورکړې شمیر په ډاګه کړي تر څو دوی خپل هیوادوالو ته د منظمې لارې دغه ویزې وویشي. څلورم، ایران وایي په چابهار بندر کې کاروباري د پراختیا په حال کې ده. د ایران د سوداګرۍ د برخې چارواکي وایي چې د لارو له جوړېدو او امکاناتو له برابرېدو سره په چابهار بندر کې سوداګریز فعالیتونه ډېر شوي دي او دغه بندر د ودې په حال کې دی. دوی وایي همدا چې د هرات خواف ریل پټلۍ پرانیستل شي او بیا له چابهار بندر سره وصل شي، په سیمه کې به یو ستر تحول رامنځته شي. ایران وایي له افغانستان سره به په دې توګه په صادراتو کې ډېروالی راشي او ترانزیت به هم ارزانه شي. ایران تمه لري چې چابهار بندر د افغانستان له لارې له مرکزي آسیا سره ونښلوي. هیره دې نه وي چې د چابهار بندر په لا ښه تجهیزېدو به پاکستان باندې د افغانستان اقتصادي تکیه بیخي لږ شي، چې د پاکستاني چارواکو په وینا دا دوی ته د خطر زنګ دی. او وروستی او لنډ خبر دا چې مکرون خپل وروستۍ څرګندونو په اړه سپیناوی ورکړی. د فرانسې ولسمشر امانول مکرون وایي چې د هغه مبارزه د اسلام په نوم له ترهګرو ډلو سره ده، نه خپل اسلام. مکرون الجزیرې ته ویلي چې هیواد یې د هغو ډلو پر وړاندې مبارزه کوي چې د اسلام په نوم فعالیت کوي، نه د اسلام دین پر وړاندې. دا په داسې حال کې ده چې نوموړي تېره ورځ ویلي و د اسلام په اړه د هغه خبرې ناسمې تعبیر شوي او هیڅکله به د چا دین ته په سپک نظر ونه ګوري. قدرمنو کتونکو، دا د نن ورځې څلور مهم خبرونه. تر بیا نورو خبرونو په پاک رب سپارم. د الله په امان.